د محبوب مبارک او د صدیق اکبر رضی الله تعالی عنه د دیو یارانا او دوستانا دا د ماشومتوب نه و. د کوم ځای نه و؟ د ماشومتوب نه دوی به یو ځای ګرځېدل. د نبی علیه السلام عمر د صدیق اکبر نه دوه کاله مشر دی. څو کاله؟ دوه کاله. نو په سفر لاړل، په یو سفر د تجارت باندې لاړل، صدیق اکبر ورسره دی رضی الله عنه. دغه وخت کې د صدیق اکبر عمر اتلس کاله دی. څومره دی؟ او اے د معشوقی عمر یې څومره دی؟ 20 سال. شل کاله. څومره؟ د معشوقی عمر 20 سال، د عاشق عمر عزیزانو اتلس کاله. سرداری کونین میو کی کرلان دی تشریف فرما دے. صدیق اکبر ورتوی دل تزان تسملا. محبوب فرمائی او دل تسمل، ما ته اشاره وشو چې دل تسملا، دل تارم. دا د پیغمبر علیہ السلام د وجود نه وړاندې احراسات چې کوم معجزې وي پیغمبر نه ښکاره کېدلې. چېرته سملا دی کی کرلان تشریف فرماش. صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہم د معشوقی څوکی دارۍ پنیت باندې دی خواناست. کله تکیا لګئی کلخ پی غزئی، ناگہانی نظر پریوتو پا یو عبادت خانہ باند چی دلتے. یو عبادت خانہ دا یو بوڑا سڑے تی اوزی ننوزی. صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ خپلی معشوقی تا اولی دل، دا معشوقی استرگی ورغلی، دے ڈارک لاڑو، دے راہب تا ادری دو، ورتو اے دخدے بندہ تدلت سکے وزد انجیل شریف عالم ما. سپنگیر علماء ہونا بتا پوس کا ہوگا رہے منگ بس دیر مراز ہے منگ بس دیر اسا مگا ہوئی جا عبدال زچے خبر ہوکم ز زما دا خبری او دا شیخ العربی والعجم مولانا محمد حسن جان شہید رحمت اللہ لے دا خبری فرق او وزن دم روے چی زما خبر دا زمکی پتل پرتا دا او د شیخ العربی والعجم خبر اسمان تر رسیدلې ده. ولی هغه د محبوب زمانه ته نزدې او ډېر ځای ته. تاسې تم د زړو علماو خبرې مه پرېږدئ. تاسې نه دا لاره ولې خطا ده؟ هر څه پسې منډې وخت. زما د مقتدیانو کې یو مقتدی دی او زه ورته د څو ورځې ډېره دعا غواړم. بس یو خبره ما ته کړې وړه مې تینه ډېر زیات خوشحاله دی. زه مزه الله دې عمر کې برکت واچوم. پلارم دغی توی د پلار مینا چی بچی استا پا دی غم زخا پکی گا. اللہ دی زمن هر یو مشر د پلار د نظر قتل توفیق اللہ را نصیب کی. نو مشرانو کی مینا دا وفا دا. صدیق اکبروی معشوقه می اودا دا لاشا دا بابا نا تا پوسو گا بابا اوزی نا نا اوزی کی دل دسا. اے بچی آز دل تا دا تورات انجیل عالم ما. و بچیا سبق دلت خیمہ و سبق و ایمہ. اے بچوڑیا ست پوس کے زمانہ، تانا تپوس کم تپکم دن باندے روان. ورتوی اے بچیا زب عیسی دن باندیم، زب عیسی علیہ السلام و السلام پا دن باندے روان. خو اے بچیا آغا سڑے چی دکی کر لاندی پروتے. اے بچی دا سوگ دے دارا تو آیا. صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ مبارک مورتوی اے بابا جانا دا دینا مدا جنابی محمدی مصطفیٰ. نا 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 پا دی باندی نا نا ما تا دمینی جواب را کئی. نا میدہ جنابی محمد مصطفیٰ صل اللہ علیہ وآلہ وسلم. او دپلار نا میدہ عبداللہ، او دنک نا میدہ عبدالمطلبہ. قریشی حاشمی خاندان سر تعلق ساتی. دیس پنگیری عالم پسترگو باندی اخ کے رالے. ورتو اے بچوڑیا
کدا سی زی سفر ملن کئی نور دا سی مزی وہ بچی دکھ میں وہ نیلان چی پروت دگی وہ نیلان عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام شپی تیری کڑی دی اے بچوڑیا دی وہ نیلان دی اس پوری دسمکی پسر باندی چا سر ندے اخود لے نو عیسیٰ علیہ السلام فرمائی لیو چی دی ونی لاندی با آخر الزمان پیغمبر جناب محمد الرسول اللہ بیووی صل اللہ علیہ وآلہ وسلم آرام کی قربانی دنا میشہ اسی وہ خبر در تکو نمبر آباندے نکنے زکان دا میڈیا دور دے دا بلب نمبر آباندے کینے دی برابر میڈیا والام دیر ندی دیو عشقی خبر در تکوما دی راہب وی دی صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ دا پیغام ووریدو چی دا پیغمبر دا دین آمد محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا پلارنا مید عبداللہ سب دنکنا مید عبدالمطلب سب دا دی پسترگو کی اوخ کے راغ لے ورتوی بچیا مخ کے مزئی دا خاتم النبیین دے وی دی عیسی مولا دے راہب وی لاسن رواغستل او صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ توی تزی خگور کل دی دو خوبر پاسی دو نزدت درخواست کم چی زبور سر ملاوی گما ورتوی زبے را پاسو زبے سکما زبے سکما نہ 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 پام کوا تکلیف مور کوا تا تو ایم د دب یو مل گرے دب سوگی تول میری سر دب سوگی یو اللہ اکبر د دب یو مل گرے وی دی بور سر ہجرت کئی او دغ ملگرے بمار اخری پخ پباندی آغا مار بزار دی بدن تخوریگی خود دغ یار با خپا نخوزی ولی چی خپلا ماشو قبض خوب دے نبیدارے پزان با تکلیب دے رے نو اے دغ دے بندہ کاشد دا اغا یار مکتلے وے دارا تو اے جستانا مسدا دا خورا تو جستانا مسدا اور تو اے زمانہ ما ابو بکر دا اللہ اکبر اللہ اکبر ابو بکر دا دا پلار نام خود ابو قحاف دا کنا اور تو اے بالکل دا پلار نام میں ابو قحاف دا اور توی بچی لنگ دل گوچت کا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ لنگ را اوچت کرلو دے زیتے ورط اولی دل بعض علماء فرمائی دے زیتے ورط اولی دل فوراں دی راہی بوربان دی خلقی خود لخکلی کرو ورطوی اے بچی اغمل گرے بیتی ہو اورا لنبے بغٹانو کی تو ایمان بروڑے سکخ پلوان سکد کلی والا بھئی مخالفت شروع کی او تب دے ایمان اظہار کے لدی بڑن بھئی خزوی دینا پا عمر کی بسی واوی لدی دے عمر پلے ہا سر باغڑی روی داغی سر بنی کاکی داغی نبھئی اللہ بچی پیدا کی نورو زنانو کی بیو زنانوی اغب مصری زنانوی دا مصر نبراشی داغین بیو زی کہیں گی دا اغزوی نام بی محمد بن محمد ابراہیم بن محمد مصطفی او دیو زی نام بی قاسم دا بل بنامی عبداللہ دا بل بنامی طیب علماء کرام لکلی دی وید نبی علیہ السلام امدغ زامنو شو سلور بے لرگانی سو بے زینب رضی اللہ تعالی عنہ کلثوم
رقیہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہما سلور بے لرگانی دو بے دتر پزامن و باندی وادشی اغب قرآنی کافر وی اغب خپل زامن مجبور کی او دے پیغمبر تب لرگانی اشڑی یو قصہ ورتوکڑا مزیدارا دا نبی علیہ السلام سیرت کی ورتا بیان کو داغے زمانے راہب دا رسول اللہ سیرت بیانی دا نن زمانے شر پسند مولا ورتا بدعات ہوئی اوی دین ترقی ہو گیا ماں کے بعد قبائلو سکول دے قبائلو با بدے دولہ سم امیش کے بھائی دوی اکثر خیرات بکول گڑ بے لال کو چیلے بے زچر عالم دا معاملہ بروان یو سوم کال بعد پکی دا خبر رجا شیخو بدعات تے ہاں بس منگ تو ہم دمرا پتہ نہ ہوا چاہتا سے بدعات ہے بس بدعات ادھر ہی صاحب کے رب قرآن کے شتا چلے پیغمبر سیرت چاہ دی ویلی چھ ماں پس گڑی خدا ہوئے جد پدی میں سے آیا نہ لالا ہوئی گڑی آلا لا ہوئی دائی ویلی نہ لکھتا ہوئی قرآن کی نہیں پیغمبر علیہ السلام ویلی دی چھ ماں پس خیراتو نہ کوئی زمان پا خوشحالا یوانی خوشحالا شئی نداخو نبی علیہ السلام نیدی ویلی خدا ویلی چھ پا قرآن و پا اسلام بانستا شئی خوشحالا شئی خمدق خبر دکن دا قرآن و اسلام مونتا چارا رسولی جنابی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نو اے دے بچی پا شادی حال باندی زما مولانا سے زما یو مولانا سے بو نمی دا تنالم یو کاری ما پس راولے کرو کدا بیان اور دے گیدے شوی بچو بس نم با دے آغست دے وچی لانچے دے ختم کرے گئے خلوم نالم خیر دے نو اکار چرا گئے یو زنڈے دی خواہ تا زورم دو بلدے طرف تا نو ما و تاثیر مالیہ رجی دا کار خو میری خوخ شو ما کسی باز ما دا زوی وادی چی دا شی چاپ کوئی را ملا بسور بی نو چی شی موار اور سی بسم دا مشکا شریف شر ہوا یو پانا بلا پانا منس کی دا شی پروتو پتار سبکی پراتو مالا شی زم دا حکوم دا کزوی سو آدم آدر آگے چی دا شی زم بی چاپ کم پا دی بسور بی خرچ رازی نو پا اغ وقت کی راتویل پا دی باندے پا 112 یا 115 دی کے با خطا کی گم 112 کو 115 روپے اور باندھی سر اگلی پے ایمانی ودا کاٹا سے بے خوری وعدہ کی ہا دا بے کم سے دلاشی ڈیران تھا ویانائی تھا نگری تھا ذکر نزی ندا شے نا جائز نہیں ولی زیکم کنا نو زما گیدڑ بہ حلال وی چہ زما زوی اشتلے ستا زوی دی دے جہان ڈیرے کوتری اولی اگہ بہ مرداری او جے زما زوی گیدڑ او وشتوان اگہ بسوی اب حلال وی مولانا صاحب دے زوی پوا د باندے دات چکم عمل کے دا تبذیر دے تبذیر او ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین تو اے نہ دے ول نہ دے اسراف دے کہ نہ دے دعوت نامہ پلس روپے کی گی تے پہ 112 یا 115 ولی ور کے اس باغ تقریبا 200 نزد چاپ کی گی دری سلور پانی میں سے سم شرح ہوا لیکن بیت شادی حال کے وعدہ ولی کے تو وعدہ دے غریب و زمیداران تو ولی ما دا کنا دے پیغمبر ولی ما دے بی بی زینب پا کمزا کی شو جواب را کے ٹول ما ویلی در تا پا کمزا کی شو پا جمعات کی شو کمزا کی شو درے ورزی با دے مدینی منوری مسافر رات لو قجور بے خوڑ لے او آواز با کی دو دے زینب بنت جحش رضی اللہ تعالی عنہ وعدہ دے نتیش شادی حال کی کے نظم دا زمیدار بابا درتلو وسنے دے زکا سو با دی خوانا ورکی سو با داغی خوانا ورکی نوچی سلور کسان دے یو کور نزی اتسو روپوی شی ولی پی کور کی یو کلو کو خنالم تی پر مرسر کی گیا لگان مرسر کی گیا نو ودون چیر دلالل چیر دلالل شادی حال تا پاغیبان خوشحالی منا اول ایس گناہ ندا تاسی اولی دل زما دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا یار دا خپی خکولولا راہب ورتوی دا زک خکولوما چی دا خپبا دا پیغمبر بالخوی دا خپبا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بالخوی اے دا خدے بندہ
سچ غواری دا اللہ نغوارا. صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ عمر 38 سال دے او دے جناب رسول اللہ عمر 40 تو رسید وحی راغلا قرآن راغ سرداری کونن اعلان کئی اے خلقا پما ایمان روڑائی ما خاتم النبیین امنائی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام اعلان کئی زنانو کی خدیجہ وی ما ایمان راوڑے دے الکانو کی علی وی ما ایمان راوڑے دے سڑو کی صدیق اکبر وی ما ایمان راوڑے دے او صدیق اکبرات بڑم بے سڑے چی ایمان بروڑے صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ دے ایمان دے روڑو سڑا دے سرداری کونے نہ غلامان ازاد کرلا نہ عاشقان نو عاشقان صدیق اکبر با اغسل او ازاد والبئی یو زلی سرداری کونین ورتوی اے زما یار دعا اغاڑا سو اغاڑا تاسی وی دعا پکی ہاں ہوئے دعا پکی مانا دا جنازہ نا ودا دعا دا کنا وی دا خرسری بچیا دا خرسری بچیا دا خدا سر دے دا سڈا زی دی زخو خپل پلار پا دعا او بخم زخو ار وقت چیو چتے گا مربا زما پلار او بخی لوئی پرچی و تا مخیت پرتی دعا سشوا سر او خل مخی با جماعت کی امام ابو داگان بابا گان بناسو مولانا سبی علی دعا او کی بے بے دول دعا او کی اللہ قرضاران دے قرضلون اخلاص کی بیمارانو تمو صحت ور کی اللہ جیلین دے جیلنا دا بہو دعا گانی بہوی کنوی سشوی ختم شوی محبوب سوی الدعا مخ العبادہ دا اری اوسیز مغزوی دا عبادت مغز اگا دعا دا ولی دعا کی انسان کی سرازی عاجزی رازی سرازی نوچی تا دا یو منزن مخ کی رس دعا گانی اغاری داستا عاجزی بستا عادت اگرزی گی او خودی تا متکبر انسان خوخ ندے ندا با دی عادت کو گرزی گی منگ دعا گانی کو نلار ختم شی دعا گانی خو لوری پاتو شلی دعا گانو تا خو بید 3 کلومیٹر مزلہ پاتے دی آقا خو لاری سر اخوللو اوز منگ لگے و تاسی سر خبر آسانو سلکتی من انتظارو کی پر زبانی خبر روانہ دا سنتم در تا ماف کرل نفلم در تا ماف کرل علیگا منگا دا تبارک اللذی وائیو دشپی نا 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 ہم کو گورے تبارک اللذی دے جمعی پشو بدعات تے ہاں نبوے منگ پا دیکھے لگے ہو خان منگ اس دام میڈیا دور دے دیکھے خبر از منگا روانا دا دا دے ہو گورے خدا مسلمانان دو کا لگی ترائیم در تماب کرلے نپل دی نپل کے کیا اوکے نکے تازی مازگر مانزن امخ کی صدور کا تا نپل ٹول کوئی کنا کلے کوئی کلے نکوئی زخم چی لسو کی بے اتک کئی او دو بے نکی یا بے دو کئی اتک بے نکی صحیح شو نپل دی کنا خوکہ کیا اوکہ اوکہ نکے نگوری سنت مو تراوستل نفل و تدامو یو قربانی در سر اکڑا زان مو جہنم تا برابر کو زان مو دو عمری فاروق دشمنی تا برابر کو بیم زمانگا نرتوب نمانی نو تاسم دو کل نرانو آئی ام دا غٹیم دا منگ تا نرانو آئی تراویم در تا دو عمر دا عمل ختم چی عمر استا دا عمل ٹکا ندے دا خبال کار کوا عثمانا تا چھے دوئیم ازان دو جمعی کرے گنا زتانا پا ایمان کی مضبوطی ما عثمانوی ولی مضبوطی زبین پیغمبر پسی زم کتا پسی درشم تا پسی ندرزم پیغمبر پسی زم پیغمبر یو ازان کرے تا پاکی دوئیم راو بیستو دا سیدہ کنے دا جواب را کئی جی ما تنم دا سیدی کنے دی ما تے اچاوے لی پلانکے و پلانکے نمونے راتا واقس ہوئی اگر داگر درشت پلاور دیکھ مبتی سے اپنی رکھو لی خبری کئی ماویل خدا دی زر تر زر دی دنیا نا والی کا نا چی بید با جنازہ زو حلالی مسخن دو کی بیعودہ سے ورطا کن او خلق و طویم چی بگی ونو ہے چی اللہم مغفر لی حینا و میتنا کنزلی ورطا ہو کئی ولی یاد ساتا گورے چی تو دمرا بی غیرت انسان شوی دیر شکال سڑی زوی در نجوڑ نشو دین بعد سڑی زوی در نجوڑی گی دیر شکالک استاد دماغ لاؤ سا پوری
په عقیده د اهل سنت باندې برابر نه دي او دیرش کاله بعد بستا به ذهن برابریږي. داسې زلمیان داسې الکان دوی د الله د ځمکې په تل کې لاندې دننه کی چې هغوی دا تمیز نشي کولی اوسه پورې. ته خپل پلار ته وګوره، ته خپل ماما ته وګوره، ته خپل تره ته وګوره، او بیا دې زمانې ته وګوره. دا د فتنو زمانه ده او ته روانې داسې خلقو پسې ځي. ما ته یو چا وویل، وایي هغه وایي چې نشته پکې تراوی، پکې چا راوست؟ کنه څوک دې جواب ورکوي؟ مفتی صاحب ته. کنه نو مفتی صاحب خو چا سره کینی نه، مفتی صاحب خو بدماش سړی دی، خو چا سره نه کینی. لس ځلې علما کرام ورته درخواست کړی چې د خدای نه ویریږه، دا خبره داسې نه ده، لیکن کینی نه. یو د میډیا خبره ده، یو حقیقت حال دی. نو زما درخواست دا دی چې اے میراثی مسلمانانو، چې د پلار او د مور نه دله په میراث کې دین راغلی، په دې دین باندې لوبې نخرې مه کوئ. صدیق اکبر رضی اللہ عنہ ته راہب سوئی، دې زنه خبره بیا شروع کوم. راہب ورته سوئی، ورته اے صدیق اکبر، د دې پیغمبر خادم به پات کی، په دې نبی به ایمان روڑی، او د دې نبی په ملګرو کې به تا ته الله خاص امتیاز درکئے. هلکه هغه امتیاز څه دی؟ خاص مقام څه دی؟ اوس ګورئ ورته. اغیلی دلو تورات کی، اغیلی دلو انجیل کی، اخاص مقام دا دے رون. صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ جدب کم امتیازی اس طول دیتا متوجہ شے، دعا سکی گی، دعا قبلی گی، او بیا د دعا خپل اوقات دی، پاغی کی اللہ د بندہ جولی تشن پری دی، اللہ ورکی ورد. زمان علماء کرام ہوئی دا د جمعی خطبہ کیم دعا قبلی گی بیان، د جمعی ورس کی دا سٹی مون دی چی دی که دعا قبلی گی. بہرحال د مور و پلار رضا کی دو دوران کی مور خوشحال شوا، پلار خوشحال شو، بچیا اللہ دے خوشحال کہ بس اس دی کڑی ماں معاف کرے. دی وقت کی دعا د مور او پلار قبلی گی. مظلوم دے اگر دستا تعاون تا ضرورت لری، تا ور سره تعاون کو، اگر دعا کی اللہ دعا د مظلوم قبلی. نو عزیزان، صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ مبارک میں ایمان روڑو پسرداری کونین باندے، ایمان نبادی نہ کسان د نبی علیہ السلام عاشقان مسلمانان آزاد کړل. دا غین بعد دعا غواړي، یا الہ العالمین، یا اللہ ما ایمان روڑے دے، اے کریم مہربان ربا، خدا یا ما تد عمل صالح توفیق را کا، اغا عمل یا اللہ چستا رضا پہ حاصلی گی. و اصلح لی فی ذریتی، یا اللہ بچ زما صالح اگر زوا، او یا اللہ زما مور اپلار صالح اگر زوا. تول متوجیشی عزیزانو، دغا دعا چی صدیق اکبر غواڑے، نیلا پلار ایمان راوڑے دے، نیلا مور ایمان راوڑے دے، نخو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ زوی ایمان راوڑے دے، نخوی نسی ایمان راوڑے دے، او صدیق اکبر دعا غواری، یا اللہ و اصلح لی فی ذریتی، یا اللہ زماد بچو، یا اللہ اصلاح نصیب کا، اصلاح والا عمل ور نصیب کا. او اے مور و پلار تم دعا اکڑا. عزیزانو، نبی علیہ السلام صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ مور ایمان روڑ، دے ہجرت نوڑان دی ایمان روڑ، خو ایمان بے پٹ ساتلو، لور ایمان روڑو، با
خپل لوري ایمان راوړو. اے عزیزانو پاتی پلار دے او پاتی سوئی دے. عزیزانو کله چې سردار کونین می بدر تراغ کمزے تراغ بدر تراغ د صدیق اکبر زوی ابو عبدالرحمن بن ابو بکر اغم په دشمنانو د نبی علیہ السلام کی بدر تراغ اتکړی ورته لگی دی مدنی منورې ته بوتل اسیران شو جیل تلالل چې جیل تلالل عمر فاروق دا ویلو چې زما خو خدا ته چې جیلین قتل کړي دا کم چې نیولی ختم کړي دا داغه خو خوا اجتهاد یو صحابه ټول مشوره دا وا یو د عمر صاحب مشوره دا وا چې دا ختم کړي د نور ټول صحابه مشوره دا وا چې سوکو د چا زوی دی د چا خوری دی اے د نبی علیہ السلام د تر زوی پکې دی عقیل د علی صاحب ورور په ایمان یې وای ما او تا د اسلام د پاره خپل جمعات ملا نشو رضا کولی ما او تا خپل بچی خبره نشو پرې خودلی او دې ته وګوری عقل سړی کار پریدی اے کور د سرداری کونین دی د عبدالرحمن بن عوف دی د انصارو کورونه دی نبی علیہ السلام اعلان کی فلان کے بسوک بوزی د تھر نمبر راغ د عباس سے دام نیولے شو جیلے نو کراغ د عباس کور بد چاوی دا بسوک بوزی یو کس راغ و یا رسول اللہ زب بوزما زما ارشد نبی علیہ الصلات والسلام ورتو ای زما تر کمزور دے بیمار دے او تو بدن نہ اوچت دے یو خبر در تکو ما دشپی با وربان تکلیف رازی زمن خاندان کی دا عادت تے چچا تخپل تکلیف نہ بیانو من چالا تکلیف نہ بیانو نبی علیہ الصلات والسلام ورتو ای زمن خاندان کی وردا عادت تے نوی د شپې په تکلیف راغی دا عبد الله ابن ابی ابن سلول نه دی دا ډېر لوی منافق دی قرآنی منافق دی دی لاړو د خپل کورې کمیس راوړو دیم د بدن نه ډېر اوچتو نو دې د عباس صاحب سره په تنه باندې یو شان برابر معلومېدلو ویل یا رسول الله زما دا کمیس والو دې تر ته ورکه چې یخنی ور باندې محفوظ شي خو یاد ساتئ ګورئ صدقه الله قبول نه کړه ایمان اور اللہ نصیب نو کو ولی دی حرامی کی بے دبی وا سبب کی گوریا ساتھ ٹکی تو ورے خوش ہو چکے انشاء والا بیان دی بار مسافر ووری داز چ بار بار ادب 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 وینو داس دغه نه لے لک سوچ او کئی د نبی علیہ السلام تر لک کمی شاور کو منافق چاور کو منافق کلو چاور کو منافق ور کو نو بے کمی سم ور کو د نبی علیہ السلام ترته مورکو ایمان نصیب نشو ولی د سویلو ما تاسو ته ویلو په ترجمه کې ویلو او بیان کې ویلو دی ویلکم کل مدینی تلاړو د بنو مستلق قبیلینا نو دی منافق ویلو من بد مدینی منورین دا ذلیل خلق او باسو سګ مو باسو ذل خلق چاته ویل پیغمبر علیہ السلام مهاجرینو صحابه وته بے ادبی ده کنه اول من معزز با بيد دي ټول قوم مشرکو د پیغمبر په شان کې سوول دا ذلیل خلق زوی تور راو ایستلا وې سټ در نه غرزوم والله کد پرېدم رسول الله مبارک ته خبر راغې چې دا عبد الله ابن ابی ابن سلول رئیس المنافقین پسې خپل زوی تور را ایستلې او تانه اخوا دی خوا کوي سړی نه سر غرزي نبی علیہ السلام راو غختراشه الا بچي ولې سترگی ڈکی ڈکی شی یا رسول اللہ ما تا اجازتو که بس دا دی پلارنن انزان خلاصوم دا پلارنن جہنم ترسوم اے بچی اولی پلار جہنم ترسے بس محبوب ددا سی خبر اکڑا ایو خبر نور نشم برداشت کا ولی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انزما دا پیغمبر دا ناموس باندے دے سسنوئی افسوس دا دے صد افسوس حکمران طبقے تا درخواست کو اللہ رضا دا پارا چپ مذہب کی زم کلا خدیلا
او د خدای دین ته په بده ګورم، ما ته دې مرۍ کې پړی واچوي او په عام محضر مې ورسوي او خلقو ته ووایه چې دا هغه بې ادبه دی چې د الله د دین پورې د الله د نبی پورې زه خو وایم د الله د پیغمبر د اوښیم چې چا بې ادبي کړې الله ورته د ایمان دولت نه دی ورکړی. نن زما د هغه عمر خبره چې اسمان کې الله وی د عمر خبره مې خوښه ده، هغه عمر رضی الله عنه هغې صحابه را جمع کړل په شلو تراوو باندې، ابی ابن کعب قاری وګرځولو، تمیم داری قاری وګرځولو، په سلهاوو په زرګونو صحابه ورپسې ودرېدل. نن زه را اوچتېږم زه هم دکې اختلاف دی ولې کوئ داسې؟ حکمران ته به کې ګوره باران نه بیټې مشي، خدای به ګلۍ بیټې مرا اووری در باندې، اسمان نه به داسې فیصلې راشي چې بیا بیا نشي کنټرولولی، الله به ناراضه شي. مه پرېږدئ که زم داسې د دین نه سرکشي کوم ما ته ړومبی سزا راکوئ، دا ستاسې ذمهواري ده حکمران وقت ته. که ته ده چې نه قسم بالله که ما تر خلق یو ارب روپۍ راکي قسم در ته خورم یو ارب روپۍ، او ما ته څوک ووایي چې مولوي صاحب د دې پل نه یوه خښته وغورځوه، ولې وغورځم؟ دا یو ارب روپۍ به ختمې شي یا په بیمارو باندې یا په ابادو چې زلزله پرې راشي اوران کې بیا به بیا به هغه ملبه بیا په پیسو باندې وباسم، صحیح شوه؟ او د یو خښته باندې چې مسلمان فایده والی او په اسانه پي تیر شي دا زما دپاره د لس عربو نه بهتره ده. یعنی تخریب نه، دا په هر معنا سره تخریب که هغه د چا د ذات سره تعلق ساتي، خو صرف دغه یو ګیله کو چې عمر رضی الله عنه هغه شخصیت چې د چا د برکت الله پاک د ځنګل د شرمخانو تربیت نصیب کړو، نن مونږ هغه دین پورې خنداګانې کو. درخواست مو دا دی صدیق اکبر رضی الله عنه دعا وکړه، یا الہ العالمین یا الله بچی می صالحه وګرځوا. عبدالرحمن بن ابی بکر پکې جیلانو کې لاړو، صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ مبارک می حیران دی چې الله به زما دعا قبول کړی وی، ولی دا زما وجہ دا چې زما بچی نن په قیدانو کې قتلېږي، خو الحمدللہ چې بچی مشته دی او زما په تندې را غونډ نشو، تندې می پر غونډ نه دی اعلان نشو. ځان سره که سو خپل خاندان سوک بوزی بوزی علی صاحب خوا خوا لاړو او قیل ورته آواز کولو، علی اے د مور او د پلار زویا رور دی نه ما، او قیل ورته لاس داسې کو وی نه زما رور زما رور واه واه. او قیل پاتې شو، بیا دې لوی صحابي د ایمان راوړی عقیل رضی الله عنه. عبدالرحمن بن ابی بکر وی ما لاندې لاندې لیدل، وی زما پلار پاسېدو لر یو قبیلې والا کس باندې لاس کېښود، دا به زه بوزم بل باندې لاس کېښودو، ما ورته سترګو لاندې لیدل، بابا عبدالرحمن ما ته پلار سر وخوځولو بچی نه دی پېژنم، پلار زه دې زوی ما، اے بچی ته زما د زوی په صفت مدینې ته نه راغلی، ته د دشمن په صفت مدینې ته راغلی، ځان وپېژنه بچیا، کله به هم درته د بچی آواز اونکم. عبدالرحمن بن ابی بکر یکی تنها پاتې شو، او صدیق اکبر رضی الله عنه یو صحابی انصاری دا سوچ کو زه به ځان سره بوزم، ورته ویل ته مو بوزا ته ځان سره بل سړی بوزا، هغه لږ مالدار و، بل راغی ویل زه به بوزم، ویل ته مو بوزا، ویل بل به بوزی، آخر دا چې یو غریب صحابی راغی چې د هغې په کور کې د روټۍ درک نه لګېدلو، بس داسې ولاړو قیدانو کې کم قیدی بوزم چې دې ته ولیدل دا خدا ابو بکر زوی دی. الله اکبر کبیرا، اے عبدالرحمن بن ابی بکرا زما کور کې روټۍ شته دی نه، کوم داسې شپه را سره تیرې تیاری ما، ورته وی دې زینه مې بوزا ځکه د پلار اراده راته ښه نه ده، د پلار اراده مې ګډه وډه ده، اس نه چې خلق لاړ شي او زما د تنې نه سر جدا نه کی،
زما د پلار اراده ټیک نه ده ما بوزا عبدالرحمن بن ابي بکر تم الله ایمان نصیب کو یو کس پات دے پلار مبارک سب پات دے صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ با بار بار سوچ کو لچیا اللہ پلار رات لے شینا او زد ما شقین بار یوش پکو لین شما لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدی و ولدی و الناس اجمعین مرچ محبوب دے مور او پلار نزان تا نیز دین نکی دما یو مشر دے اس پنگیرے دے اور ان بے ملاقاتو شو نو اگا یو میسج کرے پا موبیل باندے مخ کی سورج اڑان دے راغلے اللہ دی قبول منظور او فرمائی نو اگا ولی را او زمان دا دے لوی ارمانو او گیرے دا سی خکولی سپینا تک سپین مزیدار انسان ما توی چی ماستا پیزار اغستے وے او دا میں چکم زی تک دی ال دے کیدم او بیتا تک کیدم اللہ آئے ہا سپین گیرے مائی لاس کل کو مول دا اسو گورا دا صدیقی سنت دی کم سنت دی دا رسول اللہ پیزار بے چاہتا نپری خودو رسول اللہ بے آوازی نپری خودو پلار بیمار دے خبر را گے پلار دی بیمار دے وہی دا سے چل دے چید محبوب نشپا بار کولے شمانا مکہ فتح شوا سوشو بس گوری ورتا مکہ مکرمہ فتح دا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مخی سڑے لی گلے دے اے پلارا در روانی ما کہ ایمان روڑے غال در کو ما او کہ ایمان روڑے بے در سرستر کی ان ملاو ما واپس خادم لاڑ ورتوی پلار دیوی دا چاپ لاس ایمان روڑا ما بچی تراشا اے بچی چی پلاس کی دلاس کی دمان او دا ایمان اظہار اکما ورتوی نا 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 زما دا لاس نا بہترین لاس در تخیما چاگا لاس دا جناب رسول اللہ دے پلار دا مکی پا ورز بانی دا کور نرا روان کو وس پنگیرو بودا گانو چی پسر باندیم اگرزم بیم کما دا صدیق اکبر دلاس نیولے لے ورطوئی بچی اکلی مرات اوایا ورطوئی اے بابا جانا ما کلی مد امام الانبیاء دخلین اوری دلیوا ما اغل اس دلیوا و بابا جانا زما خلو او دستردار کونن پخل کے دیر فرق دے پلیر راروان دے سرداری کونین می دخپل زین پاسی دلو او عزیزانو سرداری کونین می صدیق اکبر تاروان دے ابو قحافت ایلا سنو کلو اکڑل قربان دا محبوب دلا سنو مبارکونا ابو قحافت سرداری کونین تا ورغاری و تو صدیق اکبر پزمک بانی دا اللہ دو شکری سجدہ لگولا او صدیق پاسا او صدیق سر اچت کا او صدیق اکبر لاندی پروتے دغیو الفاظوی سبحان اللہ و بحمده سبحان اللہ العظیم صدیق اکبر پزمک باندی جاری ابو قحافہ خوزوئی دے صدیق اکبر تے چھ اولی دل دا سردار کونن پغیق کی لا سنتا اکڑی دی لا سنی کلاو دی آغا ابو قحافہ زوئی تگوری نا او مخد جناب رسول اللہ تگوری او ابو قحافہ زوئی تولی نگوری ورتوئی اید اللہ حبیب اسداد مخد دیدارنا دا جیہان سلحازہ من قربان شاہ کد صدیق اکبر نظہیرو ما نستاد من غلبوا یا رسول اللہ ننمان ازارہا صدیقین ہیر دی ستا مختچ گورما ما تا اس پٹول جیہان کی ستان بہترین مخبل خکارینا صدیق اکبر دا اللہ شکریہ دا کرا
نو تاسو ته وسویم په صحابه او کې واحد صدیق اکبر رضی اللہ عنہ دے وورئی لار اللہ مسلمان کو کل منی سر ہوئی سبحان اللہ لار اللہ مسلمان کو ام الخیر اللہ مسلمان اکڑا اسماء اللہ مسلمان اکڑا وللور عائشہ اللہ مسلمان اکڑا او عزیزانو اللہ رب العالمین زی عبد الرحمن مسلمان کو اللہ ورتن وسے ابو عتیق مسلمان کو یا ساتی پخدے قسم دے جد صدیق اکبر پا خاندان کی جسم را راغلی دی درگانو دخوانا دزامنو دخوانا چی سمر نوسی را روان دی سمر لوریان را روان دی تو خدے پا ذات میں دی قسم وی تفسیر لکلی دی چا اللہ ٹول شہیدان بوت للا اللہ دے شہادت مرگ ور کرو دا سو جو ملاسب تقریر خود دیر زیتو کو پسر او کون دی پوی نکلو چی مسئلہ سوا مسئلہ آغا دا نہو کسانو پا اسلام کے اگا غلامان چی پا اگوی تکلیفو پا اور بپراتو دا غیر پا ازادے دو کے سو لگولو مال اولا گولو صحیح اولا گولو مال اولا گولو نو قرآن کریم قسم دے زمان استانا نن چی گل من دے موتا دے زوی پا وادبان دے کروڑها پیسے لگو منگو تاسی بنگلے رسو اسمان تے رسو و قسم دے چی دے چاندے اعلانو شلان دے گو ستا پا گاڑی زمان سا ستا پا منصب زمان سا ستا پا کاروبار زمان سا چه زد دے زن کتر دا چاندے تزم دا ذکر نیزی دا خلا دا مولین دیم خودی تباکی چه کتر دا چاندے رزی غل خوری سی زی سلا زی او مدرسی جوڑو خودی دی ستا سی پا دی مدرسو شرک راو گر زی تا دی قوم بچول قرآن خی چه دا کم قوم پیسی پا ڈمتوب لگی گی دا کم قوم پیسی پا شرابو لگی گی دا کم قوم پیسی پا گاڑو لگی گی تا آگی بچی لے قرآن خی خودے دی غر کی دا بچے دی با جانتی دل شال پسر رہی واللہ کی دا گیا سادر امرانا پسر کی دا گیا سادر زکر دسر قدر نشتا صدیق اکبر سر قدرو عمر سر قدرو عثمان سر قدرو یاد ساتی علی سر قدرو معاویہ سر قدرو رضی اللہ تعالی عنہم موتا سر دے اسلام قدر نشتا منگوائیو جمعات غنی دے سنے اب خبکی کو مانا جمعات سنے غنی دے او مقتدی مثلا اللہ دے رحم کو بلتا کہتا نکم دا مولان بجلگر سب کرے وزن شمالے دا اگر خلق غٹوا علم غٹو تقوی غٹوا اگر ویلو جمعات غنی دے خو مقتدی سنے انو تاس بے خب گا خو بے بل سب ویلے نا جمعات الگنی دے چھ موتا ہے دخپل کورن لان دے اونگنو موتا ہے دخپل کورن معزز اگنو ننزا چھ در پا در گرزم زکاة را گنڈوم چاندر را گنڈوم اعلان کوم چھ منگل چاندر آوڑے منگل چاندر آوڑے مادلہ دے سپنگیری بابا جی خبر اکڑا مخول جمعی منزل راشا قسم پخوے مال راشا چھ خلق ووری اگا بودا بابا زد آگا ایمان قسم دے کبھی خپل ایمان دا زمان سے ایمان دے ایمان دے دا سی سپنگیر ہو آیا ایمان دے دا سی خوز ہو آیا چھ پیغمبر تا راغلا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا شیرخوار بچے والا پا دے سوکم محبوبہ غشے برازی ستا ڈال بکم زوری زمان دا بچے بورتا مخامخ کی اللہ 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 خدا آیا بس ظلم و ڈیر سواری خو بس خبر در تکو مرنو چی اسلام نمد قربانائی دے ما یو وعدہ کرے وا خدایا دے زکاة نمو اساتی زکاة دے غریبانانو حق او دے مدرسی تا اللہ دے زکاة نغیر انتظامو کوئی آمین زکا ما خو اعلان کرے و محکم دے مدرسی استازانو تا پرون ناظم سے بنو بل ورز مال ناظم سے اگر طالبان با اخلی چی جامعی کمزوری دو کورن دو غریب خاندان نراغلے
او په ټولو مدرسو کې پیل راغلی پرچه نه پاس کړی. مال هغه طالبان پکار دي، مال هغه طالب نه دی پکار چې دا د کروڑ روپو د گاڑی نه. او تاسو مقتدیان تم چې چا کروڑ روپو گاڑی د 500 لک روپو گاڑی ماتم بچی مراوه، هغه ته خپل بچی استادانو ته ونیسي. مال د هغه زمیدار بچی پکار دی چې د پلار په لاسو کې لاری جوړی شوی، لاسی په کرخو باندې د تکلیف باندې نه درخواست دادې. د قوم بچو تمویم تاسو تمویم زمون سو کاله مسلسل د یوې خبرې نه د ماشومان زمونږ سبقونه هغه نو چې زمونږ ماشومان د خدای شان دی چې مونږ کله د پیس اعلان وکړو نو بیا و یاره مدرسه ده، نو دا سکل مو یو اعلان کو ان شاء الله. او هغه اعلان دا دی رونو چې د خپل کلی بچیان په ما باندې حق لري، مونږ د مدرسې د طلباو تربیت کو، خو د ستاسې بچونم ان شاء الله مونږ د بخاري طالب جوړول غواړو. ټول قوم ته درخواست دی دا کم ز چې ستاسې بچی سبقونه وای بچی د سکول پسې تاسې د سکول استاد نه راولی راولی ورته جواب راکړه راولی ورته هلکه تاسې سار ناستو کېږي چې ستاسې بچی رواني گاڑو کے روانی دا سکول لا بوزے کنا سکول اور بس دل تڑا والے ستاسی بچی شدہ خدای عالمان نہ جوڑئی د کور نہ راو بز عمر تکینی دا سی پارے بمن سراوی دا زما د مدرسے ناظم سے مولانا حسین احمد دا پدی پٹو کی برا روانو ما گال دا زمونگا زما بچنگے مولانا قاری خلیل الرحمن سے دل تپدی مدرسہ کے پروس کال جلالین پڑھاول والله کی زی بزرگ خلق ورکم دا اگر خلقو من سر با دشپی لسو بجو پوری بناستو قرآن شریف بیاد کو دو طالبانو دا کلی و سرکل لاغی بے کور تبوت لل درخواد تکم غٹ مدرسی آباد کئی پخپل و بچوی آباد کئی خپل بچی دو بجو نا بعد سکولو نا دا غط گوری سکول نا چی بچے رات لو یو گنٹ آرام ورکوی دیوی گنٹی آرام نا بعد بچے را ولی مدرسہ کی داخل کئی ناظم سے سر تاسی تکڑا شئی بچیا نراوالی زبور تو استادان نسم ان شاء الله زو مدرسه کی 17 استادان دی سمرا کتا سی مون سرا تعاون کوي فبها ونعما استاد د بچو صدقه به الله تعالی مال کی برکت واچي نخپل بچو ته د میشت چمو لسر پوی کی دلی سلم کی دلی وته ز بچیا ناظم سب ته کاغذ ما ته ورا اولیگا اگر به دومره پرچای باغی کی اولی کچ ما بچی تس 500 روپے ورکڑی دی کناظم سب استاد 500 روپے او گرزولے ما پس راشو ما اوایا چ مولانا سب تا دروغ ویلو زما د گوانڈی سلی اگست او زما د بچی 500 سی ندی اگستی 500 غټه خبر ادا لس روپے پکی اولی کچ ما لس روپے بچی تا ورکڑی مولانا سب دار اگلی زما د سکول د بچی د میشت زما 2000 روپے پیسته او 1200 د سوزکی دنه سوشوی 3200 د یو بچو 3200 د بل بچ عبدالمتین وته برابر ولې شي او چې دلته حسین پر علیږي دلته سل پوته د میشت تیار نه ده نو زی په خپل بچم دا لازمو ما ان شاء الله زما هر یو بچی چې دلته زکه زده کلی سړی ما خو استاد سړی ما استاد گوانډی ما زما بچی به ان شاء الله زما چې کوم وسکیږي مطابق د خپل وس ان شاء الله اب ز خپل کوم تاسو باندې نه زب ان شاء الله مدرسې ته د خپل بچی په سر باندې 500 روپۍ دی یو بچی جمع کوم ان شاء الله دا زما مال چې خدای 3200 راکې نو دا 1000 بم الله راکې ان شاء الله خو تاسو ته هم لس روپۍ نه والا تر د زرو پورې کده چا لس کې دلی کاغذ به ور سره په میش بلی کلی شوی چې ما د مې میش دی بچی تا لس روپے ورکڑی ناظم سے بے انشاء اللہ قبلی ودی بے زان سرا او ما تب دا میشت ما حانخی چی دمرا منگ دستا سے بچو دا پارا رنبے دا یو استاز انتظام کرے انشاء اللہ یو استاز او کبے استاز سے معشومان سے واشو دویم استاز او منگ دا برا حال دا پارا دا ٹول طلباو دا اوچتی دو کوشش کو چی ٹول طالبان برکو چیز منگ دا جمعات منز کون گو تا پاک ستر پروتی انشاء اللہ نو برا حال کی اراده مو دا عمرګری ته ویلی هغه زمونږ خپل سړی دی بچنګیم دی او په مونږ باندې احسانات دي زمونږ هم دي مال سمرګرو سره مشوره وکاو دي ته یو شین د غراوړه کارپیټ چې په دې برچت باندې واچو چې د کلی ماشومانو کلاس هم جوړ وي ان شاء الله د کلی ماشومانو یو کلاس بدلته وي ان شاء الله بل بدی طرف ته وي او د دینه اخوا به
د مدرسې د حافظانو کلاسونه وي ان شاء الله. تیاری ورته کلی والا او تم غره قدام اول چې زما بچي مدرسه کې سبق نه وي مړه دا خود مسافر طالبانو ته وي زوم بچو ته وي قیامت کې مم به پیغمبر ته وړاندې کوم چې یا رسول الله زما دې د خدای په ذات قسم وي چې ما ورته اعلان کړی دی خودی زما په اعلان باندې عمل نه دی کړی نو ارس مستاسی غاړې ته درواچول. دویم د خوشخبری اعلان دا دی الحمدلله ما ته خو پته نه وه زمونږ د زنانو د مدرسې ما داسې ویلو د اختر په ورځ باندې چې زمونږ مدرسه کې د اساتذاتو کمبود دی لکه زنانا چې کومې عالمانې جوړیږي او هغه بیا سبق وي او د سړو سبق مې خپله خوښ نه و چې زه یې ورته وایم یا نور استادان ورته ښي. الحمدلله هغه زمونږ د مدرسې خادمې خاص هغوی خپل انګور رالیږي انشاءالله او ورسره بله انګور ده غالبا نو هغوی راضي به را روان کال ته انشاءالله هغوی به سبق وي. نو د زنانو دپاره دوه کلاسه د سکول دي وړو جنکو دپاره دوه کلاسه د سکول دي په دې مدرسه کې انشاءالله. یو دویم متوسطینه والا درجه ثالثه پورې درېمې درجه پورې زمونږ د مدرسې خپلې زنانه جنکۍ موجودې دي. رابعې دپاره که کومې زنانه خپل لورګانې داخلول غواړي نو هغوی ته هم دا اعلان دی زمونږ دا را روان بود به انشاء الله مدرسه کې کار روان دی او تاسو ټولو ته پته لګي چې نن هم زمونږ مدرسه کې کارانو کار کړی دولس مزدوران په بله ورځ شپاړس مزدوران لګي الحمدلله. چانده در نه غواړم چې ډمه خوادې خوا نه شي ګورې چانده در نه غواړم چانده دې خدای راولي انتظام دې الله وکړي او خدای کړی ورته چې ما د کوم بزرګ خبره درته وکړه داسې شته داسې اولیا شته والله کې پ میږې خبرې کې چې څنګه ورکوي او سوچ را سره مال دا خو د ورځې 20,000 د مزدورانو دیړي برابرېږي. دا تقریبا د اختر په څلورمه ورځ کار شروع دی او کار نن پورې روان دی. تقریبا یوه هفته کار مدرسه کې دی او یوه هفته کار بیا زمونږ د دارالحدیث شاته مونږ انشاءالله پلستر کوو دام روان دی. نو زنانه و ته درخواست دی چې خپلې جینکۍ د بت په ورځ باندې به داخلې ته راولی د یو بت نوالا د نهې ورځې بلې نهې پورې به داخله وي او د بت په ورځ باندې به انشاءالله بل بت ته دا را روان بت نه او بل بت ته به انشاءالله د زنانه و کلاسونه لګېږي انشاءالله هغې پورې به کار خدای پاک سر ته ورسوي الله دې ورسوي او د کلیوالاو ماشومانو داخلې به زمونږ انشاءالله که الله ته منظورې را روان پیر ته به د کلیوالاو د ماشومانو داخلې شروع کیږي. نو سوال درته کوم چې بچی راولي مونږه قاعده ورته خیو ان شاء الله او دویم مصنوعي دعاګانې بچو ته چې زمونږ بچی کور ته ځي په کوم لیول لاړ شي زمونږ بچی د کور نه راځي په کوم لیول را اوځي. نو د بچو د پاره قاعده نورانی قاعده لازمی ده او هغه به ان شاء الله ویو بچو ته. دارنګي بعضی نورې قاعدې لیکلې شوي هغه به ویو ان شاء الله. د کلیوالاو د پاره دا خوشخبری ده هغوی به انشاءالله الکان د پیر په ورځ باندې داخلې ته راولي جینکۍ به انشاءالله د بت په ورځ باندې راځي او بیا بل بت ته به د جینکو افتتاوي او دې را روان بت ته به انشاءالله د کلیوالاو د الکانو د درسونو افتتاوي انشاءالله. و آخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین. دا د استادانو د مدرسې د الکانو د ناظم صاحب د خوانه او د جینکو د استادانو د هغوی د خوانه پرچوه الله دې قبول او منظوره کړي او خدای دې زمونږ مدرسې ته ښه ماشومان راولي. یو خبره پکې پاتې شوه د جینکوم دغه مسله ده پیس به دغه وګورئ کومه جینۍ لس ورکۍ شل دینه راوړي شل راوړي دیرش دینه راوړي زما زنانه او ځکه موږ ډېر غریب خلک یو دې کلي کې د خدای تعالی غریبانان یو پلاری ټرکونه ډکوي پلاری زمینداری کوي او لور ته زما د مدرسې لور زما ورته وای چې تا پیسنه را وړې دا پلار دې ما ته وای چې ستا لور یا د مدرسې استادې زما لور ته ویلو چې پیسنه دې را وړې په هماغه ورځ باندې که زما لور هغه به کور کې کینی ستا دې کې څه کار دی چې ته پردو جو نه کوته وای بس ټولو ته دغه اختیار دی چلو به انشاء الله په شوق باندې به چلو چلو به انشاء الله. دعا وکړه الله العالمین خدای مونږ ټول حرم پاک د جانان الله په ژوند باندې یوځای کړي. دا حرم مزګه دعا وکړه چې را رواني جمعې ته انشاءالله د حج
فرائض او فضائل به بیانو ان شاء الله. خدایا د حرمینو شریفینو تل زمون د ټولو نصیب او ګرځي. الله ډیر دوستان راغلی ملمانه د خو او شالاقی غیرتمند مسلمانان الله د ټولو جون کې برکت واچي. دا کم تعمیر چې شو هغه بابا جی تم دعا وکي نور تم دعا وکي زګه زمون د مدرسې ټول اراکین دي او ز ار چاته قسم دې په دې نظر ګورم الله هغه مونږ سره سودا وکړه الله دې سودا بدلی تورتا په دواړه جهان ورکی. الله زه یو فقیر کمزور انسان په ما خلق اعتماد کی الله په دې اعتماد کی الله ما پیل مکی الله کامیاب مکی الله خدای کامیاب مکی او دا دربانی زیر کوم الحمدللہ چې مدرسې قرضہ د تعمیر بڑے لگ پیسی پاتی اب 30,000 یا اب 40 د مزدورانو پیسی ب پاتی نور الحمدللہ سے مٹ مرت پرون چارا اولے گل لگ پاتی 30 بورے زمنگ دے گوان کی او مرگری نا منالم اگر اولے گل تر دے ٹیم پوری الحمدللہ کما سکڑی او کتا سو سکڑی بس اللہ دی قبول کی دعا او کی دی د پارا چا دی شپاڑو سو مزدورانو تا 20 مزدورانو دا 6 برابر کڑے دام بزنانو برابر کڑے چ ارچا برابر کڑے بس روٹے بے والا برابر اکڑی اللہ ارچاچ برابر اکڑی اللہ دغی زنانو سرد استا سے اللہ پا جنت الفردوس کے اعلیٰ مقام نصیب کی. اللہ ہی کریم و خدایا زمون بچی سخیان کی زمون لوریانی سخیان کی زامن مو سخیان کی اللہ ما بوز دل زڑنا اس آتی سخی زڑ را نصیب کی اللہ ورکڑ والا زڑ را نصیب کی اللہ دٹو القوم بچی نیکان صالحان کی اللہ منگا منز اگد کو خود با اگد شوا یا اللہ دے دغی اگدی خود بی پر عوض کی دی ٹولو تا اللہ دا عرفات دو رز حاضری نصیب کی منگا اللہ دا عرفات دو رز حاضری مو نصیب کی یا اللہ دا قوم ما سر ناستے دے چامتن دے غن ندے خوشال دے اللہ دا غسم پا حوز کوثر کی دے ایمان پرانا کی اوزے کی دے چا کاروبار نے دے حلال و کاروباری نصیب کی دے چا بچی نے صالح بچی ور کی اللہ دے چا سمر حاجتون شرعی ای اللہ تی پورا کی ما غاجی زب سر وعدہ کرے و مال دعا بدر تغوارم نور تم دعا غوار خواقہ تزک جداغ گیر سپین و تک سپین خکول گیر و اللہ دی زمانگا استاد سے ٹول مشران دیندار کی اللہ زمانگ دے ٹولو با زنانو دے کار کی وڑی وڑی والی خوڑی ندی گو رڑی ری غٹی دی اللہ تی پغٹو والو قبولی کی اللہ زا دا جمعی دور دا چاندی ندی خلاص کم شکر الحمدللہ یعنی پا دی جمعنگا اعلان کولو چی قرضا ندی 40,000 قرضی رو خپا نیما دا با اللہ پورا کی انشاءاللہ او 40 بنی یا با 37 یا با اللہ دی ستا سی قرضو نخلاص کی تاسم تو خدای غریبانانی خدایم خیستہ کاروبار نصیب کا اللہ محلال کاروبار نصیب کا اللہ زمون دو ٹولو فریشانے ختم کی اللہ زمون دو ٹولو فریشانے ختم کی آخر وقت زن کدن کی مو اللہ دو ٹولو دا کلمہ نصیب کی چھے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ.